السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. سمسلا. ده سكمل تاسورا كرده. ديك مسلا ده. نعمان كرده. ده لا شو رجع مخك بقوله؟ دا دور وزي كي يا بقوله استاد ياتي. بيجا بوليس راغلي هو. أو ون بشر مونو بانو شر مي دم دا كذا كنا سكت يا كله دي. آه. آه. تا بقوله زرا كله دي كنا. ولا تا نهير دي. سبعة وكا. دا كم يوم دا كذا؟ دا دا موبايل يا. جلسة وانا. لا په 20000 کې ورسم شوی یا نن دا غلا ده لا دا غلا ده او چې زه ته هم دا غلا نه ده زه ته هم دا غلا ده مې پولیس راغلی ال تر ما په زه په کې په شرمونه شرمې کوم ته دا غلا نه دي نه دا غلا ده په ډایرکټ رنزي سنگ اډریس په ما په ما دا نه ډیټا لیکلې ده هر څه نه کړه د دې تاسو کوم ځای ډیټا لیکلې ده ما نه دي لیکلې ده کله تاسو چې نه بس ډیټا لیکلې ده ګورو زمانه دی پیاده کې شو نو وخت شو ته زمانه ته پوه شو کنه دی شاته دکاندار له کومه ما ستا پوه شو کنه دا شي دا غلا دی کنه ته ما څنګه دا غلا الزام لګې شو دا غلا شو ټول خرڅ دا غلا دی بیا کا کولان ته چټي ځان نه کار کتل دی رڼا چل ګورو دا غلا شو ټول نه خرڅو دا والا دا ما دی پیاده کې ګورو دا ما اون مردان کې ته ما دا غلا شو ټول نه خرڅو دا نه نو زبرته دا زانو شته کې چې ستر ته هم چې دا غلا دی دا غلا موبایل ما صحیح پیسے ورکړي دا دمات کو
شفت دی راغ زما خبر و استاد دی راغ ما ته وروره ګاک مخکې ما ته وجرو تا ما نه خلا شفت را کړی دی صحیح ده ما ته وروره زه شفت ګورم تاله زه معلومات کوم چې شفت څنګه دی څه حساب دی ما دلته شفت کې موبایل را واړو شفت مې کته پوه شوې لګیا و په دې کې چې کوم دی نو د شفت را واغستو ځمکې استاد دا کسټمر دلته ولاړو هلکه ما ته سره خبرو کته خبرو ته مزه هغه شي چې کیمرا لګوا زما دکان کې هغه کیمرا لګېدلې دا ګونډر څه درته پکې خیر زما خبرې ته لږ وخت کېده زه تاسو یو خبره کوم دکاندار غني ځان به خبره باندې کوي کا دکاندار چې دلته ناسې نو ته مال د غلا خبره وره خبره وره خبره وره دکاندار غني دکاندار بالکل غني چې غني اب بیا دکان نه کوي اب بار غني ته مې را باندې وګ دکاندار سره ته پکې کوم څه پرونم راغلی وي تاسو سره پرونم زمو سره یې شو بیا تا خود ریپیر خبره وا تک میڈیا والے خیر دے زال میڈیا جان لے خبره ده خود میڈیا مطلب خدا نے دی استاد تو دی نے پی جن لاس طرف نہ دے کس دے تو نے پی جن خبره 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 استاد شپ تی تاله پکار ده اوس خو په هلیو خبره کوم اوس کله شپ د غلا دی او کله د غلا نه دی دا خو تا مات کو تا دا کله خبره ختم است او د پولیس خبره ده کته نه ته پوس کی چې شپ د غلا لري پولیس له بده ورکی چې یاره تا د دکاندارو باندې چې معنا غسیرا تا له دې کی سیوا باس کول دی پکار بس تا دکاندار نشي ډرولو چې بس والا د خپل پیسې را کی چې پیسې خو استاد زکه نه کیږي چې دې شپ سره تا کوم عمل کړی دې شپ ته دا خو تم مات کو کنه ما خبره ته وکی دا ما خبره بس زما بیا زم زو پکې را بوټو زه کو بیا سره کوم زما کسان را وړم ته رپورت سولہ خرچہ راضی اب بتائی نور دغلا شتی کدا سی سبا ما ما نه خرچ راځي ته مسله خود کړه ده کنه نه خرچ شي نه کوم نه صحیح شي نه کوم نه کوم مالو پته دا وګوره ری سره کوم مالو زه څه بزو تاسو څه کوم ګوره نو دې سم سم ځان ځان سم سم ځان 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 ته به څنګه ورو کړو دی دا غره اول دا ډیټا وګورو دی کس نه چې تا دا موبایل غسی دا ډیټا روبا ته دا شی دا وکړه خبر بار بار ہر دکاندار دکاندار یو فرض دی چی اد چانا سٹ علی غلا پکار دی چی داغن اوریجنل شناختی کارڈ والی داغ چی کم موبائل کم کنیکشن اغا استعمالی پا اغا ٹیم کی اغا سیم نمبر تی والی او چی کنفرم داغ اوریجنل شناختی کارڈی چی اغا تی والی دا چی دا نین و مثال کے طور پر پا دیسٹ کو سشوی راشوی دی الگ سر خو ببور پولیس سر بسکو یار دا خو تاسو ګوره ما تاسو ته سور پیری دا خبرې کړې دي سور پیری مونږ چټونه تقسیم کړې دي د ټول خاص صرف دا د مردان خبره نه ده دا صرف د کی پی کی خاص ټول پاکستان خبر ده موبایل باندې خو نن سبا تاسو ته پته ده چې څه نه کیږي دې خو اوس خبره ده چې اوس بته دای دا تاوان هم دی کسٹمر لور کې او خو پولیس هم چې سی صاحب کتاب دي کې خو زه سره شپ کوی تاسو خو ما زر پیری ویلو چې ډیټا خلې ډیټا دا سولې نه لري دا خو یار دی خو ګور تاسو په پیسې ورکی خره ته بچ دي خو یو نیم شت دی یو نیم ګور دی کی یو نیم نه غنه دی کی هر یو شت پکار دی چې ته هر یو شت ډیټا نی یو نیم دی کی لکه دا یو نیم پکې سره وته دغلا اوس بدی سره سکی دا خو سبا کو ورو کا ته خیر دی ځان ریلیکس کا او دا شی وګوره لکه دا خدا کا سزه دی یارا یارا نه ته سټ سټ سره وګور په دې سټ باندې نور څه مسئله نه شي میرا باندې که خیر دی ځان ریلیکس کا دا ډیټا وګوره دا ډیټا چیک کا ها صحیح ده مور مو استاد خو مشکل ده خیر دی ته شي کا ټیک اوس بس ته څنګه چلو شو ما خو ارزه وکړم ګوره صادق روري ستا سودا یو غلطی چې کومه دا وړه غلطی د دکاندار بدنامي
دکانداران غل نه دي یو دکاندار غل نشته دکاندار چې دلته راځي حق حلال رزق ګټلو ل راځي چې دکان یو که په دکان کرایه ورکوي د بجلی بل ورکوي نه هغه غل نه غل بار ګرځي ډاکی شو کې ډاکی چې دي دا بار کوي ستا د دې یو غلطۍ د لاسه ټول دکانداران ته به خلک بد وي یار دا خو تاسو مهرباني وکړئ دا تاسو څه کوئ پوه شوې اوس به مونږ ته خلک غلوي ستاسو د یو غلط حرکت د لاسه یوازې د غلا خبره څه کې د دې دغه دا چې کوم سټ دی د دې تاوان به م ته ورکې خو اخوا چې تاڼې سي اب هم ټکې زکا چې تا ډیټا نه دی لیکلی که تا ډیټا لیکلی و دا ټینشن بناو ستا د یو د دې غلطې د لاسه به اوس دا ټول موبایل والا چې دا بدنامېږي یار لږه د افسوس خبره ده یار دا تاسو سر کوئ څوک بیرې تاسو ته دا موږ وي